شل رقیبان دې درنه تاو شي خو یار مه خرڅوه د سرې جنډې حرمت په یو دوکاندار مه خرڅوه. باسط صاحب راشئ ما ویل څوک دی باسط څنګه دی او کوم دی باسط ما د کلي فرعونانو ته موسی د عمل د کابلي سوق د ګزار نښو کې مرشه خو باسطه نوخار. باسط صاحب راشئ ته زما د غلي ملګری مې زما د خیال ملګری مې زما د سوچ مې او ماشاءالله دومره خسته خسته پروګرامونه په داسې وخت کې پښتو ته او د ژبې ته او ادب ته څوک وخت نشي ورکولی. ماشاءالله تاسو باندې یو نظم وړاندې کوم وایي په خیال حاوي په تصور احاطه نه کېده په خیال حاوي په تصور احاطه نه کېده دا سړی څنګه دی او څوک ته فیصله نه کېده دومره اسانه یې د مینې ترجمه نه کېده ما نه په دومره پهلوګانو تبصره نه کېده. باسط د وصل خاموشۍ کې د دوست لونو درزا که د فراق د ماښامونو لمبجنه سویلې باسط په غرونو کې د ژوند ورکه پرسوزه ټپه که د بیدیا د لیوني او ارګرده چغه باسط د هر غرمو کې سوره د چینار د قامت که کنګل کنګل جنورۍ کې تړم تړم ټکور باسط د میندو د تڼاکو سپورو شونډو سلګۍ که د پلارانو مات وجود نمکینې خولې باسط د دې وطن د پیغلو د شالونو پیوند که د ظلمو د ترمو ترمو ګریوانونو رڼا باسط د مړاو مړاو زلفو په زانګو کې ګلاب که د ابۍ د تالا شوي جولۍ سپینه اوښکه باسط د سرې جنډې د سور شهید د وینې خمار که د بابړې په سینه کې کړنګېدلی اواز باسط په رنګ د باچا خان د ارمانونو تصویر که د دې خاورې د خمیر په زړه کې سور انقلاب باسط د خاورې د عظمت یو ملاتړلی خادم که په دې شور کې د یووالي د سندرې غلام باسط د کلي د مجبورو ګل جمالو جواب که د وطن د ګلندامو د حرمت پټا ما ویل څوک دی باسط څنګه دی او کوم دی باسط چې د احساس په کشاده چولۍ کې هم ناراضي څومره رڼا به تر نه یو سمه په لپو لپو دا پلوشې په هامه سپوږمۍ کې هم ناراضي. نو دا د وفا استعاره دا د الفت ښاغلی نظم نه اوړي د غزل د درد او بند اوړي دغه یو ژوند او په دې ژوند باندې سندرې لیکل دغه کوم ژوند دی چې هر ژوند پکې د ژوند اوړي ګل کري مینه راوړي خاورې ته لګیا دی باسط سفر کوي نه په ثواب نه په ګناه دی باسط زما د کلي فرعونانو ته موسی دی باسط په مخ روان دی په تیاره نه په رڼا دی باسط مرګه راځه پښتون دی خدای په تا روا دی باسط ته وایې ستا دی باسط زه وایم زما دی باسط د افتخار غازي په کلي کې پیدا دی باسط که ژوند وي رند دی او که دین ته شوه ملا دی باسط زما د سرې باچاخانۍ د حریت چغه ده د سرې جنډې د باکرداره سیاست چغه ده څو که د عدم تشدد د روایت چغه ده بل خواته سره د ولي خان د بغاوت چغه ده که د حیدر د مستي توري د شړنګار نښه ده نو د عمل د کابلي سوق د ګزار نښه ده که د بابک د سیاست او د کردار نښه ده نو د پپو د افتخار نښه ده کانا چاپیره شرمخانو خو ونه یارېږي د کور په لار کې د ډاکوانو خو ونه یارېږي شاته په تا پسې کسانو خو ونه یارېږي او په سر د ښه بلا کارغانو خو ونه یارېږي سر د یزید تخته نه کړو د شملې بچیا ای د نوخار د دنګو غرونو د جذبې بچیا په تا ژوندی یم د همه خټک نامې بچیا د لوپټۍ تپوس کوه د پښتنې بچیا او باچا خانیا سر د بیلا دار مه خرڅوه باچا خانیا لوپټه او دستار مه خرڅوه شل رقیبان دې درنه تاو شي خو یار مه خرڅوه د سرې جنډې حرمت په یو دوکاندار مه خرڅوه منظر به تا پسې ځي ته په باچا خان پسې ځه زه به تا نه خرڅوم ته خپل سالار مه خرڅوه سبا دې وار دی دا ټول کلی به په تا پسې ځي د لوږې مرشه خو باسطه نوخار